د کورونا سره د مبارزې لپاره افغان ځواکونو سره څه مرسته کیږي او له اتل اردو څخه څومره افغان ضربتیان فارغ شول؟ سلامونه درنو لیدونکو، دا ویډیو تر اخره وګورئ چې خبر شئ. افغان حکومت د کورونا وایرس د خپرېدو له هماغې لومړۍ څپې په خپلو لیکو کې د دې وایرس د خپرېدو مخنیوي لپاره اقدامات پیل کړي دي. چارواکي وایي کافي تجهیزات لري خو لا هم نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. په یوه تازه اقدام کې په افغانستان کې غوث ملاتړ ماموریت اعلان کړی چې افغان ځواکونو ته کورونا وایرس سره د مبارزې لپاره 1.4 میلیونه ماسکونه ورکوي. د غوث ملاتړ ماموریت په خپل ټویټر باندې لیکلي کورونا وایرس سره د ښې مبارزې لپاره څه باندې 1.4 میلیونه ماسکونه، 500,000 دستکشې، 40,000 چپنې او نور طبي وسایل په لار دي چې په ټول افغانستان کې به افغان پوځ او افغان پولیسو ته وسپارل شي. دوی ویلي د ناټو 38 غړي هیوادونه له افغان ځواکونو سره خپلو مرستو ته دوام ورکوي او د توافقاتو پر اساس د هغوی روزنې، تمویل او تجهیز ته ژمن دي. دغه مرستې داسې مهال افغان ځواکونو ته رسیږي چې په ولایتونو کې د جګړې له زور اخیستو سره سره دغه ځواکونه د کورونا وایرس له حملو سره هم مخ دي. مګر د افغانستان حکومت ویلي دوی د خپلو ځواکونو د ساتنې لپاره بشپړ چمتووالی لري. او د دې ترڅنګ له اتل اردو 530 تنه افغان ضربتیان فارغ شول. کندهار ولایت کې له اتل اردو 530 تنه کومندویان ضربتیان له سختو زده کړو وروسته فارغ شول. د ځانګړو عملیاتو اردو مرستیال خیال نبی احمدزي کندهار ولایت ته د خپل سفر پر مهال ویلي فارغ شوي سرتیري به د سویل زون کې پر دندو وګمارل شي او له خپلې خاورې به دفاع کوي. د هغه په خبره فارغ شوي سرتیري په پرمختللو وسلو سمبال دي او په هر ځای کې کولی شي دښمن په نښه کړي. درنو لیدونکو، ډیره مننه چې دا ویډیو تر اخره ولیدله. تر بیا بلې ویډیو الله مو مل شه. ښه وخت ولرئ.